السلام علیکم. احمد افشل یوټیوب چینل او فیسبوک باندې ته خیر راغلی. دوستانو، د متحده عربي اماراتو نوي ویزو په اړه ډېرې پوښتنې کړې کیږي چې آیا د دې وطن نوي کاري ویزې خلاصې شوي که نه. نو نننۍ ویډیو کې په همدې باره کې معلومات درکوم. د هغې ترڅنګ کوم هیوادوال چې د امریکې لاټرۍ ویزو لپاره اوس رجسټریشن کوي یا دوی خپل اسناد جمع کوي، دې په اړه هم معلومات درکوم چې دوی باید کومې غلطیانې ونه کړي، او آیا کوم کسان چې په متحده عربي اماراتو کې اوسیږي دوی هم کولی شي چې د لاټرۍ ته اپلای وکړي. نو د باړو معلوماتو باندې د ځان خبرونې لپاره ما سره د ویډیو تر پای پورې وګورئ. که چیرې هم احمد افشل یوټیوب چینل ته نوي وئ دا د زنو سره ضرور سبسکرایب کړئ، او که احمد افشل فیسبوک پاڼې ته نوي وئ نو دا ضرور در سره لایک او فالو کړئ. بله دا چې تاسو دا ویډیو خپلو دواړو ملګرو سره شریکه کړئ تر څو ستاسو په ذریعه دوی ته دغه معلومات ورسیږي. اول به راشم د امریکې لاټرۍ ویزو په اړه به معلومات درکم. دوستانو، اوس مهال کوم څوک چې امریکې لاټرۍ ویزو لپاره خپل اسناد جمع کوي، کوم چې د دې لپاره آنلاین جمع کیږي، او ما پوره تفصیل سره ویډیو په جوړه کړې ده چې تاسو به څنګه وکولی شئ چې خپل ځان ثبت کړئ. نو که کوم څوک لیواله وي چې امریکې لاټرۍ ویزو لپاره اپلای وکړي نو زما تېره ویډیو وګورئ، کومه چې زما یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼې کې شته. نو زه پوره اطمیناني یم چې تاسو هغه ویډیو وګورئ، نو خپله به په دې وتوانیږئ چې امریکې لاټرۍ ویزو ته خپل ځان ثبت کړئ. خو دلته مې یو خبرې ته خیال وي چې ما ته ځینې ملګري وایي چې امریکې لاټرۍ ویزو لپاره بغیر د پاسپورټه مونږ ته ایجنسي ور او ځینې نور کسان اسناد جمع کوي. نو کوم چې بغیر د پاسپورټه رجسټریشن کړی دی یا خپل اسناد جمع کړي دي، دوی ته به زه وایم چې تاسو غلطي کړې ده. ولې چې کوم څوک غواړي امریکې لاټرۍ ویزو لپاره اپلای وکړي نو د دې لپاره دوی سره پاسپورټ لازمي دی چې وي، ځکه چې په هغې کې تا نه پاسپورټ نمبر غواړي، د پاسپورټ ایکسپایریشن ډیټ یا د پاسپورټ ختمېدلو تاریخ، د هغې ترڅنګ پاسپورټ دې لپاره هم ضروري دی چې تاسو هغې مطابق خپل معلومات ورکړئ. کوم څوک چې امریکې لاټرۍ ویزې لپاره اپلای کوي د دوی لپاره پاسپورټ لازمي دی، او بل تعلیم هم ضروري دی. کم سے کم باید تاسو 12 پورې تعلیم کړی وي. کم چا چې تعلیم نه وي کړی نو دوی ته ما مشوره دا ده چې دوی د ثبت نام نه کوي. تاسو ته چې کم څوک وایي چې د ثبت نام لپاره پاسپورټ ضروري نه دی، صرف تذکره ضروري ده، نو هغې ته وایي چې تاسو اسناد جمع کولو وخت کې کلم چې پاسپورټ معلومات ستاسو څخه غواړي اول هلته A لیکلي ده او بیا B لیکلي ده. نو دوی چې کم چا پاسپورټ نه وي هغې لپاره B انتخابوي. دوی ته داسې وایي چې تاسو د B کې کم څه معلومات راغلي دي د هغه په غور سره ووایئ چې د دې څه معنا ده. نور هغه ملګري کم چې اماراتو کې ژوند کوي دوی هم د دې لاټرۍ ویزو لپاره اپلای کولی شي. خصوص شرایط دي چې دا باید تاسو په یاد ولرئ. اول پاسپورټ لازمي دی، دویم یو کتاکس کم چې به سپین بیکګراوند وي او 600 پکسلو نه نیولې تر 1200 پکسلو پورې به جګوالی وي، او همدغو پکسلو کې به پلانوالی هم وي. خو پام وي چې تقریبا د 215 KB څخه زیات نه وي. بل تعلیم ضروري دی، کم سے کم چې تاسو باید 12 پورې سبق ویلی وي. دغې ترڅنګ کم سے کم باید تاسو 2 کلنه کاري تجربه ولرئ. نو کم کس چې په دې شرایطو باندې برابر وي دوی کولی شي چې امریکې لاټرۍ ویزې لپاره اپلای وکړي. دلته مې یو خبرې ته پام وي، کم کس چې یو واره خپل اسناد جمع کړل نو دوباره دې نه جمع کوي. کم چا چې دوباره جمع کړل نو دی به د دې کورکشۍ څخه ختم شي. مقصد امریکایي لاټرۍ ویزې لپاره خپل اسناد یو ور جمع کړئ. که چیرې تاسو دوباره جمع کړل نو تاسو به د دې ویزو کورکشۍ څخه پاتې شئ. اوس به راشم متحده عربي اماراتو ویزو په اړه به معلومات درکم چې اوس نوي کاري ویزې خلاصې شوي که نه. دوستانو، د دې میاشتې 5 تاریخ نه ما یو ویډیو جوړه کړې وه کوم چې اوس مهال په یوټیوب کې شتون لري. نو په هغه کې ما د اماراتو جوازاتو له قوله ویلي وو چې اوس مهال متحده عربي اماراتو کاري ویزې خلاصې شوې. دا خبر جوازاتو په خپل رسمي ټویټر پاڼه کې ورکړی و، او د هغې ترڅنګ ګلف نیوز خلیج ټایم هم راخیستی و. خو د 5 تاریخ نه نیولې تر اوسه پورې د متحده عربي اماراتو نوي کاري ویزې نه دي خلاصې شوي. نو پوهېږم چې حکومت یو طرف ته اعلان وکړو، خو بل پلوه تر اوسه پورې دوی د ویزې نه دي خلاصې کړي. زه چې کومو همکارو ټایپنګ سنټر والا سره په تماس کې یم چې امارات حکومت مونږ ته وایي چې دې هفته کې خلاصېږي، دې هفته کې خلاصېږي، خو تر اوسه پورې رسمي نه دي خلاصې شوي. نو کم ملګري چې غواړي متحده عربي اماراتو ته په کاري ویزه باندې لاړ شي دوی د نور هم انتظار وکړي، ولې تر اوسه پورې په متحده عربي اماراتو کې نوي کاري ویزې نه دي خلاصې شوي. که دې په اړه کوم بدلونونه راتلل نو دې لپاره تاسو احمد افشل یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼه ته کې ووایي، انشاءالله چې زه به هم په وخت خبروم. که چیرې هم احمد افشل یوټیوب چینل ته نه وئ دا د زنو سره ضرور سبسکرایب کړئ، او که احمد افشل فیسبوک پاڼې ته نه وئ نو دا ضرور در سره لایک او فالو کړئ. بلکې کومه پوښتنه لرئ نو په همدې واتساپ شمېرې چې کومې تاسو په سکرین باندې ښکاري د دې له لارې ماته میسیج کولی شئ. نور مو په لاس سپارم. د الله په امان.